چې وکړلې موسی خدای خو مهربان دی. یا جار مینا زړه مې نه وای زخم جوړ دی وای وای یقین مې نشي چې وکړه. بروشام وای. ته خو غلی شه، ما مې کې ټېخوه، ما مې کې ټېخوه په دا ټپو کې، چې زه سام په سورو وای شم، ته مې وانای کې وانا وټه ټپي خوي. وکا د سردار علي ټکر ټپي مکا وا په تر هغه ټک ټپه ټک کر ټپي وړاوه وکا. بچه، ته را زه هغه ټپه کر وړاوه. بل مې ډېر ښکلی ماما ځای ارته را دی، زه بای مخپلی ماما ځای وکې سده اندامیا کلیوال دی. وګوره سلام دي تیاي هاي مخ پر السلام دفتر ته. عليكم. وعليكم السلام. شرمیږي مسكين. وعليكم السلام. باي سنگي خي څه باي ته آي كيك لکه خوري ګيګا؟ رورا كيك خوري رورا كيك خوري كيك خوشي جان زاسي ام دي ندر تیاي او خاي زارو زړه خلاص لا زړه خوشاله وم صرف بخاندا تاكي وكا نه چې زړه د خوشاله واخله نیوري سا ګلاوي سپتا اوکا ګد ویلا اوکا نه اوکا کم دا لغت لای کرتے ور کا اے دکتر خونین تے ور کا چمتا رکاوی. تاتا زورو کاو دکتر هنی لایگر فور یو گایز دکتر خانین مینا خی ثانك يو دي جي خالد. ثانك يو دي نورس جي كوار خالد ثانك يو كان بختي مولا ثانك يو. تومورو دي ويل بي سيريس ماتش ويز يو او تو تابي وكا جانا نغم دے مسلمان دے مدام لازان نمخ کے پاس وینا کغم د غم شرمی دالای پا ما بنارات لے جڑے جڑے غمنا واخ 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 جانا واخ نغم دے وفادار دے تکل کل غم دے تل رسر وینا واخ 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 پلختی ټوپ کا بیاره ټوپ کا خوان دې تیر کو بیا کا خوان دې دیر کو ټول اورز وا ټوپ نا یاری دې نا کوم یاره ګام دلر لره تماشه بده کوم واخ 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 وعليكم السلام تنها چمور او پلار خيستاوي لنا زمانه بغدادي کوتاري وينا ما ويل کا کو خيزو ما ياره د دبي روډي هر سړاي د چيل وينا واخ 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 ملګری شو شاوټه کوي ټپي وایا او مال ارمان په دره کار نه یې رښوې نه یې رښوې نه را خټه پر کې واچې شوې. دیکھو نا ادھر جب میں اس کو آسان ٹاسک دیتی ہوں ہاں when I give him easy task he do this one. هو خدای کا کام ہے نصاب وروکا د غلای ګرتا دا سوایا چې زه بغول در نه خپان شه ما ینا د زه بغول چې چرته وسی په هغه ځای د به و بو شي ګلونا واخ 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 بس عمل یار کې دی خلا رو کړه زند پیرا کړو ز دې خور ډا ککړه ما پته رګه چې بل سټا په وکا بای تنها ودارې ګر نه یې رښتیا ته خدای دې ونه وایي. هیر شي چې زما سپور ګورې تا خپل نوم هم ستو نه هیر شي والله چر نه یریږي خدای دا لای ګر دفتر خمین به ته هدایت ورکړي چې څه څه شو ته وشي هدایت نه داسه خو تیګ نه کی لکه دا دای چې وکړه. ثانک یو دی جی خالد ثانک یو لایګر ثانک یو بخت ډاکټر الله بریا نه
Thank you, Bunny Rai. Thank you very much, Loka. Thank you very much, S. Thank you very much, Imbal. Amiri, thank you very much. Rahmat, Tullah, Stengar, Strength, thank you very much. Rahmat, Khustai, Nurik, Narak, Dekatireka, Kipli Khan, Kapali Khan, Kapali Khan, Dekatapali Khan, Dai. Miti, thank you very much. Jasim Khan, thank you very much. Khaya. Vesel mă cava. Tas o tas, tas. Tas pui ki. خو خیا تاس او تاس ته خیا خیا په پی خوله کې دې وکی. دومره نه نیو خیګا ما خوله کی نینی وخیگا. اوټو. اوټو. اوټو لونګی پټا ډانس وکا. اوټو لونګی ډانس وکا. لوګی دا سي چا لوګی دا اتن چا نه مالا. نه لونګی لونګی واچاوا لونګی واچاوا لونګی واچاوا سانو منا لونګی واچو په هغه لونګی نه په ملبارۍ لونګی په دلته دلته کې لونګی واچاوا ځه د بیډ شیټ واخله اغه سٹارټ کا سوزو جانا نو پلیز لونگی لونگی ڈانس وکا اوٹو لونگی ڈانس وکا خو سٹارټ ہے کا سلمان میں کیا کروں آئی وانٹ ٹو گیو ہم ٹپی بٹ یہ نہیں بولے گا نا اوٹو لونگی ڈانس وکا Gracias.